بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلی. راځو زمونږ نننۍ ویډیو چې هغه د یو اپلیکیشن په اړه ده چې هغه ډیوایس کیر اپلیکیشن په ټول سمسنګ موبایلونو کې دغه اپلیکیشن شته دی. دا فایده کړې ده، ډېر مهم اپلیکیشن ده. راځم دغه اپلیکیشن په اړه درته دې فایدې درته ښایم. دغه اپلیکیشن کلیک کوو. په دغه اپلیکیشن کې څو اپشنې دي، بیټری ده او سټوریج ده او میموري ده او سیکیورټی ده او الټرا سیف سیونګ سټارټ دی. دغه اپشنې دي راځو. لومړی دغه بیټری کلیک کوو. بیټری اپشن چې دا د دې نه هدف دا ده چې تاسو لومړی هدف خو دا ده چې په بیټری کې څومره چارج پاتې ده، څومره وخت کار به کوي. دلته لیکلی ګوره، 22% چارج د 4 ګنټې او 4 منټه، مطلب چې دا استعمال نشي دا کار کې. بله مهمه خبره دا ده چې تاسو ته تاریخ ښایي چې نن تاسو په کوم یو اپلیکیشن کې یا په کوم سافټویر یا کوم یو اپلیکیشن کې تاسو څومره وخت تیر کړی یا څومره چارج تاسو والی. فیسبوک کې 4% چارج فیسبوک والی، منی ایس ایم ایس دی، کروم دی، ایمو ده، ایس ایم ایس فرافر ته همداسې دا اپلیکیشن دي، 20% درته چارج ښایي. بیټری یوزې چې کلیک کوم درته 20% ښایي چې تاسې څومره وخت کې کوم وخت کې کوم څومره چارج مصرف کړی دی. دې نه خو دا هدف و. بل سټوریج ته راځم، دا کلیک کوم. سټوریج چې کله کلیک کړې دلته لږ صبر به ورته وکړو. دلته تاسو ته ټول سټوریج ښایي یا په موبایل حافظه درته ښایي چې څومره حافظه ستاسو موبایل کې ده، څومره انسری ډیټا چې ده، هغه بې ځایه فایلونه چې دي یا چې په درد نه خوري هغه درته ښایي. لکه دلته 9.9، مطلب دا یوز یا استعمال شوی دغه ده سټوریج یا حافظه ده. 8.8 چې ده، 50 د انسیسریسی یا غیر ضروری شیان دي، فایلونه دي او اویلیبل سپیس، مطلب ساس موبایل کې څومره ځای دی. دا درته ښایي 2.1 جی بی. مهمه خبره دلته دا ده چې دا کلین نه، دا چې کلیک کړی دی دا غیر ضروری ډیټا چې کومه ده، یا هغه جب درد نه خوري یا ډوپلیکیټ ته، ډوپلیکیټ مطلب دا چې هغه دوه ځلې کوم یو شی دی هغه ختمی. لکه دلته به راشئ کلین نه، پکې ستاسو موبایلونو کې شاید زیاته وي. زما مخکې ماته 100 MB نیولې، ما دو وخته کلیر کړه، اوس بیا کوم فایلونه چې دي هغه پکې پیدا شوي دي، هغه ما ختم کړې ترې. بله مهمه خبره دا چې دلته تاسو ته ښایي چې تاسې ډیټا په څه کوم یو اپلیکیشن یا په څه باندې ډېر زیات مصرف شوی. دلته ګورې 9.2 جی بی واټساپ ویډیوګانې او میسیجونه او عکسونه او شاید مسینجر او ډاکومنټس دي او عکسونو ایمیجز دومره، 302 ویډیوګانې دومره واړي او دا شاید درته ښایي دي دومره ځای نیولی دی. دلته راځم میموري کلیک کوم. مطلب دلته سکور دلته لیکلی دي، میموري ته راغلم 840 MB هغه ده پکې ډیټا چې دا اوس استعمالیږي روانه ده. که دا غواړې کلین یې کړي، دا کلین کوم. دا انسیسری ډیټا ځای دی چې نیولی دی، دا کلین شو.
دا صرف د دې دپاره چې انسیسري هماغه لومړنۍ خبره ده، ضروري ډیټا چې ده هماغه رخی یا په بیک ګراؤنډ کې کوم اپلیکیشن خلاص دي. بل مهم شی سکیورټی دا سکیور دی. په دې فضاره تاسو کولی شئ چې موبایل کې چې کوم وایرس دی هغه تاسو پیدا کړی او هغه ختم کړئ. دې ځای نه کوم موبایل وایرس لري، هغه وایرس درته وښیي چې کوم اپلیکیشن کې وایرس دی، هغه اپلیکیشن باید تاسو ختم د سکین فون باندې زه کلک کوم. دا به لږ څه ټایم اخلي، سکین کیږي، سکین کمپلیټ شو. کوم مشکل زما موبایل کې نه و، کوم اپلیکیشن چې وایرس ولري هغه درته بیا ښایي سکیورټی کې. په الټرا ډیټا سیونګ یا سټار سیونګ وروستی اپلیکیشن چې دی، دا اپلیکیشن په ذریعہ کولی شئ تاسو ډیټا سیف کړئ. مقصد دا چې ستاسو انټرنیټ زیات مصرف نشي. دا زر ازما ان کوم، هلته شاید چې هغه دغه ته لاړ شي وی پی این ته هغه کنیکټ کیږي. له هغه ځای نه الټرا سیونګ مور ټرن آن شو. دې کولی شئ تاسو اپلیکیشن دلته ورته انتخاب کړئ چې دغه اپلیکیشن باید چې انټرنیټ کم مصرف کړي. تاسو نه د دې اپلیکیشن واسطه کولی شئ دغه د انټرنیټ مصرف معلوم کړئ چې کوم اپلیکیشن زما زیات انټرنیټ مصرف کوي. دلته تاسو کولی شئ دا ګوري درته وښایي. او دا کولی شئ چې بیک ګراؤنډ کې رن کوم اپلیکیشن درته تاسو ورته سلیکټ کړئ. شپږ اپلیکیشن هغه ورته سلیکټ کړئ چې هغه دې رن یې نور دی نه رن کیږي. هغه دې ځینې ورته سلیکټ کولی شئ. دا به کلیک کړئ، دا به اپلیکیشن ورته سلیکټ کړئ او له هغې غیر به نور اپلیکیشن یې نه رن کیږي، انټرنیټ به نه مصرف کوي. مننه دغه ویډیو وه. راتلونکي ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مننه، ښه وخت ولرئ.